زما په دې ګردې ترانسپلانټ باندې تقریبا 40 لک روپی خرچه راځي او دا زما برداشت نه بار دی ویل چې زما کور کې سب ګټي ولا نشته سوای و خور می دی غټی شر دی بس نو نور می مور می دی دوی خويند می دی او نور می سوک نشته کور په ما به ټول تاوان دی بس سلا د ټول خوشحال ستی بس چې څوک هم چته کی الله دې ټول ته ډېرې خوشحالي یعنی ورکړي او اسما سره سره خپل زړه نه هیلپ کوي شي هغه دې رسوو کې د دې اجر به ورته الله پاک ورکړي. بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو یو ځل بیا ساجد حسین بنگش د سنجو ټی وی له طرفه تاسو سره مخاطب یم. امید لرم چې تاسو چرته مې روغ جوړ او خوشاله اوسئ. قدرمنو دا وخت مونږه موجود یو د کوهات نواحي علاقہ استرزی پایان چې دلته یو الگ دی آصف اقبال نومی دی اور دو گردو په مرض کې مبتلا دی. یقینا خپل چې کوم ژوند دی هغه ډیر تکالیف سره تړلی دی. ډیر تکالیف دی ورته په خپل ژوند کې. نو نورې خبرې اترې هغې سره کوو. چرته زیمه مونږ سره اوسئ. جی قدرمنو څنګه چې مخبره وکړه چې د استرزی پایان تاکہ په نوم باندې یو هلک دی ځوان دی تاسو مخې ته دی چې دا د ګردو په مرض کې مبتلا دی. دې سره خبرې اترې کوو چې دې ته څه مشکلات دي تاسو ته څه ویل غواړي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه ورور تاسو ښه؟ آصف ورور دا راته ووایه چې مطلب دی دا کومه بیماري تاسو ته لګېدلې دی د ګردو ډایلیسز والا چې کوم تاسو هغه دی دا کله نه دا بیماري تاسو ته لګېدلې دی؟ دا 13 کال غټ اختر نه تقریبا 14 مهینې مې وشوې. 14 مهینې صحیح. نو څه وایي ډاکټران؟ څه وایي ډاکټران؟ وایي ما لکه تقریبا هر شي ته نه علاج وکړو. پېښور نه مې وکړو. کراچی ته هم لاړم. اسلام آباد کې مې وکړو. کوهاټ کې مې وکړو. خو دوی کډنی ټرانسپلانټ نه علاوه بل ذریعہ نشته. جی نو څنګه دا خرچې چې کومې دي دا ظاهر خبره ده مونږ د تا ډاکومېنټس وکړو. ډېر ډاکومېنټس دي دومره علاج دومره خرچې راځي نو داسې څوک شته چې د تا د خرچې کور کوي؟ نه داسې خو څوک نشته. خو یوه خور مې دی هغه ټیچر دی او هغه بس کور خرچه برداشت کوي کور کې خرچه ورکوي که نه. نو بله خبر ده چې ورور مې خپل بل واده کړی دی هغې سره یې پلار مې نشته اور خلک ډېره لکه پیسې راته راکړي تقریبا 2-3 لک پورې راپسا خلکو مدد وکړو او نورې چې کوم دي خپل کور کې لکه لږې زږې پیسې پرتې هغه مې استعمال کړې. تقریبا اوسه پورې 12 لک روپۍ په دې علاج ولګېدې. 12 لک روپۍ. نو څه وایي دا ډاکټران؟ څه وایي چې مطلب دی د تا د کومه بیماري دی څه وایي چې دا به ختم شي او په دې باندې څومره خرچه راځي؟ د دې حوالې لږ زمونږ څومره مینوال دي هغو سره خپل دغه شریکي؟ نو ډاکټران خو دا وایي که نه څه دې ګردې نه علاوه چینج کېدلو نه علاوه بله څه ذریعه نه کیږي او زما په دې ګردې ټرانسپلانټ باندې تقریبا 40 لک روپۍ خرچه راځي او دا زما برداشت نه بار دی ویلي چې زما کور کې سب ګټي ولا نشته سوای و خور مې دی هغه ټیچر دی بس نو نور مې مور مې دی دوی خويندې مې دي او نور مې څوک نشته کور په ما به ټول تاوان دی که نه. صحیح دی. قدرمنو تاسو خبرې د آصف ورور یقینا بالکل دا صحیح وای کنه سبا حالات کې مهنګای دور کې کوم کور کې ورکوټی شان بیماری هم راشي نو تاسو ته پته دی چې د مهنګای دور دی او میډیسن څومره ګران دی. بیا داسې بیماری چې ژوند سو تړلې شي چې هغه کې د لاکونو خرچې شي اور بیا مطلب داسې سټیم هم نه وی چې دا امید د انسان وی چې دا یو بخار دی یا تبا د ماته لګیدلې ده هفته کې به دا ټیک شي یا میاشتې کې به ټیک شي اخپا مات شي زبو يم چې زه میاشتې یا دوه میاشتې کې به زه ریکور شم. خو د دې رور بدقسمتی سره داسې مرض ورته لګیدلې دی چې د دې چانسز ډېر کم دی اور دینه علاوه څه کوم دی که مونږ د اخراجات کوم دغه وکړو نو خرچې هم داسې دي. دا خو به آصف ورور ته هم پاته وي. آصف ورور دا راته ووایي چې مطلب دی کې خو ډایلیسز وي څومره ټایم بعد چې کوم دی تاسو ډایلیسز کوئ؟ زه هفته کې دوه ډایلیسز کوم. اول مې پېښور کې وکړو تقریبا 9 مهینې هغه باندې 9 لک روپۍ ولګېدې. بیا مې د 3-4 مهینې کوارټ فرنټیر هسپتال کې ډایلیسز شروع کړې. څومره ټایم بعد ډایلیسز کوئ؟ هفته کې دوه مهینې. هفته کې دوه مته. نو دا ډاکټر تا نه څومره پیسې لی؟ تقریبا یو ډایلیسس 2500 روپیا اخلي. 2500 روپیا سی ایم ایچ کې به 7000 خسته دلته 2500. بالکل. قدرمنو د آصف ورور خبره تاسو اورئ. زه صرف په منځ کې دا وایم
بار بار زه دا وینا کوم چې یورو رم مطلب زمونږ سره مسافران رونه دي یا صاحب حیثیت رونه دي یا داسې سوشل تنظیمونه دي مونږ یو کس د دې دومره غټ مشکلات نشو اسنوي خو کچرې مونږ ټول یو موټی شو مونږ لګ لګ مطلب دی چې هغه جمع پونجي وکړو هغه د دې ورور سره تعاون وکړو کې دی شي د دې ژوند چې کوم دی ځوان هلک دی تاسو کیمرې شاته ګوري الله پاک ته هر څوک وساتي د دې کیمرې مخې ته هر څوک نه راځي خو چې کله انسان باندې مجبوري راشي یا داسې بې وسه شي یقینا دومره د علاج کړی دی خو اوسه پورې دې چاته فریاد نه دی کړی نن چې دا فریاد کی صرف دې د پاره کوي چې دا بې وسه شوی دی نو څه د مونږ څومره مسافران رونه دي یا دینه علاوه کوم دی علما دي یا سوشل تنظیمونه دي دوی سره د څه رابطه کړې ده تا سره د امداد یا مطلب کاد ډیپارټمنټ دی یا بیت المال دی چېرته تللی نه نه یم تللی بس کلي والا خلکو رسه لږ ډېر هیلپ وکړو تقریبا 2-3 لاکھ پورې باقي چا نه ده کړی اور کچا د واسه څه کېږي زما سره تاون وکړي ولې چې زما ګټې د پیسو هیڅ کم نشته ډیره غریبانه مې دي نه علاوه مسافران رونه دي چې په بهر ملکونو کې دي الله پاک ورته نورې ورکا چې هغه کله داسې ویډیو جوړه کړې دي خامخا هغو خلکو سره تعاون کړی دی هغه ته څه پیغام ورکول غواړي بس الله دې ټول خوشحال ساتي بس چې څوک هم چېرته کې الله دې ټولو ته ډېرې خوشحالۍ یعنې ورکړي اوس ما سره څه سره خپل زړه نه هیلپ کوي شي هغه دې رسو کې د دې اجر به ورته الله پاک ورکړي ٹھیک شو آصف ورور په اخره کې خپل داسې د کانټیکټ نمبر هغه زمونږ مینوالو سره شریکه چې په هغه باندې دیو تا سره رابطه کوي او خپل وس مطابق تا سره سه امداد کول غواړي چې په هغه باندې تا سره رابطه ساتي زما نمبر چې کوم دی د سی پی سی نمبر خپل پرسنل نمبر چې کوم دی هغه 0333-999-6771 بالکل تاسو چې کوم د بینک اکاؤنٹ نمبر بھی هغه به مونږ ته راکې په سکرین باندې به ان شاء الله ښکارا کوو چې هغه باندې څوک تاسو سره امداد کول غواړي تاسو ډیره مهرباني مونږ به دعا کوو چې الله پاک دې تا وجود کې کومه بیماری دی دا دې ختمه په سمره زمو پس کیږي تا د پاره به چې د کوهات زکات کوم چیرمن دی او د بیت المال کوم چیرمن دی هغه ته زه دا گزارش کوم چې په کار دادی چې مونږ د داسې ضرورتمندو خدمت وکړو یقینا د دې څنګه وینا دی چې زما یو ورور دی هغه مطلب د خپل وایف سره لاړ دی او والد صاحب چې بم دا پریخلی دی اور صرف سیسټر دی چې هغه مطلب دی نوکری کوي نو ظاهر خبره ده هغه د دیو کور ساتي یا به د دې چې کوم دی هفتې کې د دې وینا دا دی چې زه دوه ډایلیسس کوم په هغې باندې 2500 خرچا رسي یقینا دا د هر چا برداشت نه بار خبره ده څومره د دې علاقې علما کرام دي یا څومره سوشل تنظیمونه دي زه بیا درخواست کوم چې څومره صاحب حیثیت زمونږ مسافران رونه دي په کار دا دی چې دیرو په دیرو د دې دپاره جمع وکړی شي چې تاسو کا 15-15 درهم هم واچوي خپل رو کې چندای کټه کې د دې ورور سره مرسته وکې د دې کوم کانټیکټ نمبر دی او ایزی پیسا کوم اکاؤنٹ نمبر دی غي تاسو سره شریک کو دین علاوه چې د دې کوم بینک اکاؤنٹ نمبر دی هغه به تاسو ته په سکرین باندې ښکاری امید لرم چې څومره زمونږه صاحب حیثیت ورونه دی هغه به دې سره ضرور امداد کوي یو نوی پروګرام سره خپل کور حسین بنگش ور سره کیمرامین وقار بنگش لا ورکړي اجازه د لوی الله پامان.